نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما عزت مند، نن زمنگ وظیفہ دا دا حاجت دا پروالی، یعنی یو انسان تا سق اسم حاجت راغلی وی نو داغی دا پارا کم وظیفہ مجرب دا، نو هغه وظیفه به نن موږ تاسو ته ښیو. دې دپاره حضرت امام جعفر صادق رضی الله عنه نه نقل لی چې هغه فرمای چا ته څه قسمه حاجت راپیښ شي نو هغه دا وظیفه خو ویل چې دا وظیفه دې په پاڼه باندې ولیکلی شي او په روانو اوبو کې دې غزاره کړلی شي، یعنی مثلا سین وي، دریاب وي، هر شی شي هغه کې دې غزاره کړی شي. او د غینو بعد یو بل وظیفه ده، یو دعا ده، هغه دی ویل شي. او د غینو بعد د خپل حاجت نوم واغستل شي او د الله جل جلاله نه دعا وکړل شي. نو ان شاء الله تعالی چې دا حاجت به الله جل جلاله ډیر زر پوره کړي. نو تاسو ته دغه وظیفه لاول لیکم، تاسو ځان سره دا وظیفه نوٹ کړئ. نو دې لپاره چې تاسو ته بیا څه مسله راځي نو ځان ته دغه وظیفه په یو کاغذ باندې لیکئ، په یو ټوکړه باندې، او پروان اوبو کې گزاروئ که هغه دریابی سینی هر شی چې نو دا، او د هغې نه بعد دغه وظیفه پسې کوئ او خپل حاجت نوم ورسره اخلئ. انشاءالله تعالی چې ستاسو حاجت به الله جل جلاله پوره کړي دغې وظیفې په برکت سره. نو دا د امام جعفر صادق رضی الله عنه ښودلی شي وظیفه ده. تاسو ته زه دا وظیفه لږ لیکم، تاسو ورته توجه وکړئ. ان شاء الله تعالی د تاسو ولیکئ، د دې نه بعد چې کومه وظیفه ویل دي هغه ته هم یو نظر لیکم چې تاسو نظر نه تېر شي، دغه پسې بیا ووایه. دا دا شوه: بسم الله الرحمن الرحیم، من العبد الذلیل الى رب الجلیل، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. دا پکې نشته، دغه کومه دعا چې دا په یو ټوکړه باندې به ولیکئ او دا به دریاب ته سین ته غزاره کړئ، هغې نه بعد پسې دا بله دعا دلته دا به ووایه یو پیره، او خپل حاجت نوم به پسې واخلئ، د خپل حاجت دعا به وکړئ، انشاءالله الله جل جلاله به یې پوره کړي. نو دا دعا ده: اللهم بحمد وإله الطيبين الطاهرين وصحبه المرضين، يقضي حاجتي يا أكرم الأكرمين. دعوة بس هو يخبر حاجة نمبا واخلي، وإن شاء الله تعالى ساسو حاجة بالله جل جلاله بركي. دا آخر نيتك يا أكرم الأكرمين. دا تكشو جي.